پښتنو د تحفظ غورځنګ سلګونو پلویانو د جرمني په کولن خار کې سوله ییزه مظاهره وکړه. هغوی په پاکستان کې د پښتنو د تحفظ غورځنګ د مشر منظور پښتین ملاتړ وکړ او وی ویل چې د اسلام آباد حکومت باید د دې سوله ییز حرکت غوښتنو ته پام وکړي او خبرې واوري. د پاکستان د مرکزی پارلمان غړي محسن داوود ویل چې هیڅ کله دومره پښتانه په داسې له اتحاد ډکه فضا کې نه و لیدلي. په کولن خار کې د افغانستان او پاکستان د پښتنو د ټولنې غړو ګډون کړی و. ډیرو خلکو سپین بیرغونه لیږدول. سره له دې چې په دې خار کې شنبه تر ډیره وخته باران ورېده، زیات ماشومان هم لیدل کېده چې د پښتنو ملي جامې اغوستې وې او د پښتنو د تحفظ غورځنګ په پلوي شعارونه پورته کړي وو. پر مظاهره کې یو شمېر کسانو ویناوې هم وکړې او د پاکستان حکومت تورن کړ چې په هغه هیواد کې د پښتنو د ځورونې لا درکیو او قتلونو په وړاندې غلي پاتې شوي دي. د جرمني په کولن خار کې د پښتنو د تحفظ غورځنګ په ملاتړ په مظاهره کې یو شمېر ښځې لیدل کېدې چې د افغانستان د بیرغ په رنګ پړولي او ډیرو نورو کسانو د منظور پښتون په شان سرې خولۍ پر سر کړې وي. د پاکستان د مرکزی پارلمان غړي علي وزیر ټویټر کې لیکلي چې په کولن کې د سوله ییزه مظاهره چنو شمېر تر زرو زیات وو. د پاکستان د پوز ویان جنرال اسف غفور د جنوري په دوهمه نیټه وویل چې د پښتنو د تحفظ غورځنګ یو سوله ییز حرکت دی او د خپلو غوښتنو د ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي. غفور د دې مدني حرکت مشرانو پلویانو ته وړاندیز وکړ چې د پښتنو په سیمو کې د آبادۍ او بیا رغونې لپاره حکومت ته لاس ورکړي. خو د پښتنو د تحفظ غورځنګ یو مشر محسن داوړ رسنیو ته ویلي چې حکومت باید د دوی د ځانګړو غوښتنو په ځواب کې عملي ګامونه پورته کړي. د پښتنو د تحفظ غورځنګ تیر کال په فبروري میاشت کې په اسلام آباد کې پرلت وکړ او له هغه ځایه د پاکستان پر حکومت غږ وکړ چې د زرګونو پښتنو د قتل او لا درکۍ ملان ونیسي او محاکمه یې کړي. د دې حرکت یوه غوښتنه دا وه چې په پاکستان کې له تروریزم سره د مبارزې په نوم د پښتنو ځورونه بنده شي او په قبایلي سیمو کې باید ماینونه پاک شي. آزادي! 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 آزادي!